او داس خلق چې بابا جی مبارک با فرمایل اغی نخواسم گیلہ نکی گیا خود دی دین دشمنان او چې دا کم مجامع کی دا دین دشمنان جوړ شو داس وقت کی بے فرمایل دا دی اسلام نا مرور شو مسلمان اولی دا دی اسلام نا مرور شو مسلمان اولی پوران و سر شو لے ونے و سرگردان اولی او دین تا دی ولی دا دنیا پا محبت شاکر اللہ دین پاتے کیے گی پا دنیا باندے دا تان اولی